محترمو لیدونکو د اسلام هغه لاره چې ستا رب ته د ټاکلې نشراتي اداره د کلام الله ترجمه او لنډ تفسیر په روانه پښتو ژبه کې وړاندې کوي. مفسر شیخ القرآن والحديث حضرت مولانا عبدالواحد واحدي دامت بركاتهم العالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. داوس دو آیات تلاوات سو د سورة بقره 103 او 104 آیاتونه. رابطه د ما قبل سره دادی چې دا د هغه ابواب البر هغه شپږ دروازې چې ذکر شوي وي په هغو کې بیا یو نمونه ده. په هغو کې چې صبر ذکر شوی و صابرین، روژه د قسم څخه د صبر او بل که سړي ونه نیول بیا د قسم څخه د هغو انفاق دی چې هغه اتیا د مال کوي، سړي و مسکینانو ته مال ورکوي، هغه د پار نمونه ګرځي. ولې چې روژه وخوري بیا چې طاقت یې ونه لري چې ویې نشي فدیه به وکړي که بیا نه ورکړي، خو هغه فدیه یې د مال اساس نو دا ګوره د ابواب البر سره تړاو لري. د هغو یو دوې نمونې پکښې راپورته کېږي. د صبر نمونه چې کوم څوک یې نیسي هغه صبر کوي، او د انفاق د مال یعنې د مال د مصرف هغه بیا چې ځینې وخوړل شي او بیا وخت نه کې پیدا چې ویې نشي جوړ نشي نو هغه بیا فدیې ورکړي، هغه یې بیا هغه مال مصرفول دي. نو دا د هغه سره اړه لري او دا یو دریم حکم سو د ابواب البر وروسته خو برمرو احکام راځي. انو لغه یو حکم چې مثلا مخکې تیر سوی لکه د قصاص حکم تیر سو که نو سو تیر، دا هغه رقم بل حکم د وصیت چې تیر سو. دا دریم حکم دی، دا به د روژې په اړه دی. د روژې په اړه د ابن قیم جوزی رحمه الله په خپل سیرت کې ذات المعاد کې دا هغه رقم نور مفسرینو په خپلو کتابو کې لیکلي دي چې روژه چې دا په 2م کال د هجرت د برات میاشتو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم او پر امت باندې فرض شوله. نو بیا خو رسول علیه الصلاة والسلام په مدینه منوره کې 10 کاله تیر کړل. نو دغه 2م بیا تر 10مه په دغه کلو کې دغه نره مغدانه پر نبی علیه الصلاة والسلام باندې راله. هغه 11م کال چې شروع سو په هغه کې خو رسول علیه الصلاة والسلام وفات سو، روژه نه پر راله. نو دا خو د سیرت کتابو لیکلي دي چې پیغمبر علیه السلام په خپل عمر کې فرضي رمضان چې دی هغه نه واره معنا د روژې میاشتې د روژه نیولې ده. نو او دا چې دغه میاشتې نو بیا سره کم وي، دا 90 ورځې وي که دا 10 ورځې وي. په دې کې صحیح د ابن خزیمه دا د حدیثو کتاب دی، هغه په ابواب فضایل رمضان کې 15 باب کې په دې باندې باب قیم کړی دی چې دلیل پر دې باندې یې ښیي دی چې د روژې میاشت لازم نه ده چې خامخا به دا 10 ورځې 90 راتلی شي 10 راتلی شي. په دې باره کې د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه یو حدیث نقل کړی دی. دی وایي لما صمت مع النبي صلی الله علیه وسلم 29 اکثر مما صمت معه 30. وایي بېشکه هغه روژې چې ما د نبی علیه السلام سره نیولې دي 90 دا ډېر دي تر هغه چې ما د ده سره نیولې دي 10. معنا د پیغمبر سره خو موږ روژې نیولې د رمضان د میاشتې، خو دا 90 والا میاشتې دا تر هغه ډېرې راتلې چې هغه 10 وې.
نو په دې کې د عوامو دغه خبرې غلطي راووتله چې دوی وایي چې خامخا لازمه ده چې روژه به دېرش وي که در دېرش ورځې کمه سوه باره د هغه ملک باچا ته بد وایي ګوره وایي وخوړله نو هغه ولې وخوړله خو الله تعالی دا میاشت دغه رقم جوړه کړې وه چې 29 ورځې سوله نو دا حکم چې رالی وار د واره مؤمنانو ته نو دا خو مسلمانان د دې سره نامخ دي ګرد جدید الاسلام خلق ډېر و چې نوي داخل سوي وي اسلام ته ګرد خبرونو ته داسې نه حسابېږي لکه حضرت ابوبکر و حضرت عمر و علي و عثمان چې تر هر څه تېر وو نو دا نور خو چې نوي خلک اسلام یې راوړي وو مسلمانانو کې خو هم د نس شوقیان شته نو پر دې خو باره غمېدلې ده روژې نو د دې دپاره بیا تسلیم الله عز وجل ورلره ورکوي اوس به نو ترجمې ته ګورو بیا څه احکام پکښې کې راځي یا ایها الذین آمنو یا ایها الذین ای هغه کسانو آمنو چې دوی ایمان والا دي ایمان یې راوړی وي کتبه فرض کړه سوې ده علیکم پر تاسې الصیام او روژه نیول دا کتبه تاریخ ما بله ورځ در وښوه چې کتابت خو اصلي لیکلو ته ویل کېږي چې لیکل سوې ده پر تاسې باندې لکه د چا پر د پوستکي چې ولیکې دا روژه پر تاسې دغسې فرض ده چاره نه لري لکه هغه د وصیت په مسله کې کتبه ویل سوی وو که نه و فرض کړه سوی وو د قصاص په مسله کې کتبه ویل سوی وو که نه ویل سوی دا کتابت دغه معنا لکه فتوا فیصله وتلې ده اوس په بله خوا مخ نسه ګرځولی روژه در باندې فرض کتبه فرض سوې ده علیکم پر تاسې الصیام او روژه کما کتب علی الذین من قبلکم نو چې مال نصور خلک خو سته پر هغو خو دا حکم شاق پرېوځي دروند پرېوځي چې اوهو اوس به نو زه روژه نیسمه الله یې ورته اسانه کوي تسلي ورکوي وایي دا د علامه سره غم دی د علامه سره غم پر سړي نه غمیږي د علامه سره څنګه غم دی کما کتبه الله وایي لکه فرض کړه سوي چې وه علی الذین پر هغه کسانو من قبلکم چې درتسې مخکې وړاندې تېر سوي دي پر هغو هم فرض نو دا چې د هغو باندې هم فرض و هغو دا روژې نیولي دي تی پر ځان ولي ډېری نو تی هم ونه سو او بل تسلي دا ده لعلکم تتقون لعل شای چې کوم تاسې تتقون تقوا والا جوړ سي حکمت یې دغه دی چې ته به متقي جوړ سي داسې نه دی چې الله تعالی ته دوباره په دا جهان کې د یوې میاشتې روزي ورزق وسپمیږي وایي په دا خلکو بیا ورسوه هغه رقم نه د الله هر څونه پراخه پیمانه روزي ګرده کلونه ورکولی سي ابدالدهر یې ورکولی سي الله ته ګټې نه رسېږي ګټه یې تا ته ده چې تقوا ده ته به متقي سي نو تر دغه ځایه چې آیات ترجمه وستاسې واورېدله صوم څه ته ویل کېږي د روژې رکن چې شي دی ګوره روژه دا ده چې سړی په نیت باندې د روژې د سپېده داغه څخه خوله بنده کړي تر لمر لوېدو پورې که نیت د روژې نه و خدای دې وکړي چې وجلخانې ته یو سړي واچوه بس تا میاشت خوراک نه ورکوي مګر د نیت د روژې نه دی کړی روژه نه ده دا روژه نه ده د ده د خوا نیت غواړي عبادت نیت غواړي برک یې په جلخانه کې اچول د نیت روژې وکړي خوا دې الله یې ورکوي او که دی غافل انسان لکه ماوارو شي ډوډۍ هم نه ورسېدله د روژې نیت یې هم نه کاوه نو دغسې خوله چې بنده کې هغه ثواب نه لري نو په نیت د روژې به یې او ټیم یې د څه وخته څخه دی د سپېده داغه څه چې سپېدې راچوي بیا تر لمر لوېدو پورې او دا صوم چې مال اصلا امساک ځان را بندول د کومو شیانو څه درې شیان دي پکښې کې خوله به د سړي بنده یي د خوراکو د چشانګه څخه نه خوراک کولی سي نه چشانګ کولی سي د شهوت استعمال دی نشي کولی د خپلې کوروالا سره هم بستري نشي کولی معنا د هغې سره نږدېکت نو دغه درې شیان به پر ځان باندې دی منع کوي په نیت روژه او ټیم یې هغه د شریعت وټاکي د 1 ساعت روژه په اسلام کې نشته چې وایي زه 1 ساعت روژه نیسم باره خدای ثواب راکړي 2 ساعته روژه نیسم خدای ثواب راکړي دا روژې نشته په دین کې بس هغه سپېده داغ او تر لمر لوېدو دغه یې ټیم نیت غواړي او د دغو درو شیانو څه خوراک څښاک جماع د کوروالا سره نږدېکت دغه روژه فرض تر دې ځایه پورې کما کتب علیکم الصیام روژه مو وپېژنده پسې کما کتب علی الذین من قبلکم لکه چې فرض سوی پر هغه چا چې درتسې د مخه وه تر موږ د مخه خو د آدم علیه السلام څخه چې راونسې بیا راځه اخري تر عیسی علیه السلام پورې خو دا ګرده تر موږ د مخه تېر سوي نو په دې ګرد امتو کې روژې وې الله دا زموږ روژه د هغو روژې سره مشابه کړه څوک به دا استنباط نه کوي چې پر هغو امتو باندې چې 30 ورځې روژه فرض ولې الله وایي ستاسې روژه دا رقم ده لکه د هغو خلکو روژه داسې باندې فرض شوې هغه د دا روژه د هغو سره مشابه کړه چې مشابه کړه نو په حساب کې مور سره مشابه ده په احکامو کې امر سره مشابه ده یا فقط په دا روژه والي کې چې دوی روژه نیول
خدای دې وکړي 2 ورځې پر دوی فرض وه، خدای دې وکړي چې کال پر فرض وه. الله به یې تېره کړې ده بالا نه دا نه منه چې کټ مټ بس داسې روژه داسې لکه د هغو خلکو ده. کېدای شي په خبره پوه شوي. په هغو کې د مثال په طور دا حکم به و که سړی بېده سوی وی بیا راکښېنستلی وی خوراک یې کړی وی بیا روژه ګواکې ماته وه دی ګناهکاره و بس تر هغه وخته د خوراک کولی شو چې ویښ وه کې بېده سوی وی بیا راویښ سوی پېشلمیان یې بیا نه سوه کولی خلاص بله یې خوله بندېده. په صدر اسلام کې هم حکم دغه رقم و. نو دا به نه وایي چې دا زموږ اوسنۍ روژه چې د هغو روژو سره مشابه ده هم په حساب کې ورسره مشابه ده هم په احکامو کې ورسره مشابه ده یا حساب یې هم سره بدل و مګر احکام هم سره بدل و خو نفس روژه یې نیوله الله ویل د هغو نیولې ده تېره کړې د خپلو احکامو سره ته بیا د خپلو احکامو سره تېره یې. دا نږدې چې موږ ته راڅرمه دي د نصارا تر نبي علیه السلام د مخه خو دغه اخري نبي دی پسې وروسته نبي علیه السلام نور دی د آدم علیه السلام سره شروع خو دا نور ګب د نبیان د مخه کې اخرنی تر موسی علیه السلام وروسته حضرت عیسی دی. پر نصاراو چې دېرش ورځې روژه فرض شوې ده. دوري منصور تفسیر چې دی هغه دا روایت راوړي چې پر دوی هم الله دا د رمضان روژه فرض کړله. بره تشبیه بالکل سمه سوله د عیسی په اعتبار هم مګر دوی ولې 50 ته ورسول وایي په دې کې یو پاچا و ناجوړه سو پر رایتو ډېر ګران او مریضي یې داسې سوله لکه لا علاج. بره ټولو رایتو په اتفاق سره نظر کښېښوي ویل که زموږ باچا خدای پاک را جوړ کړي یا الله پر موږ ټولې 10 ورځې روژه نوره نظر میاشت ستا د خوا فرض ده دا بله زما د خوا پر ځان نظر ده. الله پاک هغه پاچا ته شفا ورکړه بره به دوی 40 ورځې روژې نیولې. هغه باچا چې ولاړی بیا خپل عمر ختم سو بل باچا سو هغه بیا دغسې وخت ناجوړه سو پر قوم ګران و د قوم سره یې انصاف کوه قوم یې بیا راولاړ سو ګور دوباره ویل که باچا صاحب خدای جوړ کړي 7 ورځې نور موږ ورزیاتوو دا روژې پر موږ نظر الله تعالی بیا باچا صاحب جوړ چې دا یې جوړ کړي نو بری 7 ورځې پر دوی نظر سولې 40 په خوا وې بره 40 سول. بیا چې دغه باچا دوران تېر سو درېیم پاچا چې رالی هغه ناجوړه نه و دغسې بره الله څنګه حساب سو 40 دا درې بیا زما د خوا پسې درته کیا کړي ګر سره یې 50 نیسو مګر زه بله اساني در سره کوم هغه دا ده روژه خو چې ده د قمري کال چې دی د شمسي سره فرق لري سره راګرځي نه یې ګای روژه په ژمي کې راسي ګای په دوبي کې راسي ګای په پسرلي کې راسي بهرحال بس روژه 50 ورځې سوله مګر نیسو بیا ګرد عمر په پسرلي کې شمسي نظام ته بیا واړو. دا په دنیا کې چې اوس دا شرعي نظام پر قمري میاشتو چلیږي د سپوږمۍ جلا کال دی د لمر جلا کال دی د سپوږمۍ کال د لمر تر کال 11 ورځې کم دی کوچنی دی ما داسې فرض کړي لکه یو سړی چې پر یو لنډ واټن راڅرخي بل پر اوږده واټن راڅرخي دا پر لنډ واټن چې راګرځي دا چابکه خپل د ورپرک وایي زه خدایم راورسېدم بل چې راګرځي هغه ته لا یو ګړی پاتې هغه تر اوسه لا زه خپل ځای ته نه یم رسېدلی هغه یو څو ورځې بعد ورسېږي. نو لمر چې دا دوران پیل کې په کال کې په دې برجو کې ګرځي دی لا نه یې رسېدلی سپوږمۍ خپل په برجو کې راورسېږي پرک خپل کال د سپوږمۍ کال شروع کېږي د محرم څخه شروع کېږي اسان حسین میاشت چې ورته وایي محرم سپاره د 4 خوندې خدای تعالی میاشت برات روژه کوچنی اختر میانې لوی اختر بالا کال خلاص دا 12 میاشتې د چا د سپوږمۍ د کال د لمر کال چې بیا دی دلته په دې آسیایي هېوادو کې د حمل څخه شروع کېږي راځي پر حوت باندې ختم کېږي برای کال پرس دا بیا د لمر واټن دی دغسې 12 برجه دی لري په دې برجو کې دی روان دی. نو دا کار وکړي برای د سپوږمۍ د کاله یې واړوي و چاته هغه شمسي نظام دونه دقیق دی هغه میاشتې کم و بیش چې کم دي بس پر هغه یوه قرار دی د ابد لپاره د سپوږمۍ حساب هغو نه قدر دقیق نه دی وختونه یې مادي بدلېږي ژمي و دوبي و بل ته د لمر کال چې دی هغه نه بدلېږي. د انګریزیان چې بیا هغه د جنوري څخه شروع کړي د هغه د لمر کال دی شمسي. نو ګوري دا تاریخونه ته منطق کړي شرعي تاریخ د سپوږمۍ او دقیق تاریخ کم تاریخ دی هغه شمسي دی. نو الله پاک ولې مسلمانانو ته پر دې سپوږمۍ پر کال باندې د احکام وربنا کړل هغه په دې خاطر چې نو مسلمانانو کې خو چې دی ښځې زده کوچنیان به یې د مثال په طور مریضان وي دا ګرده په شمسي نظام پیولی سي خو نه سي پیولی. نو دغه سپوږمۍ چې ګرده خلک وپوهېږي چې هغه د اوله یې د ښکاره سوله عزیزي برای بیا د لمره سوه ختمه سول چې هر څوک په وپوهېږي شپانه هم کار ځینې واخلي ګوروان هم ځینې واخلي تعلیم یافته هم واخلي بل هم جده سودا ده صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته د جده یې نیسئ د جده یې خورئ.
مګر ونه په جد کې چې هر ځای ولیدل سوله باره پر ګردو لازمه ده دا نه ده لازمه چې ګرد خلک به وي یو سړی ړوند دی نه ویني نو هغه به څه کوي هغه بیا جلا احکام دي خو بهرحال دا د شمسي نظام چې ماول پر یو قرار باندې دی دغه باچا دا تصرف وکړي برای روژه ده د سپوږمۍ د کاله واړوله برای ول زه خو درې میږي پر بالا کړله نو بالا له خدای څه غواړي خو زما روژه بیا پکار ټول څلوېښت خو پخوا وې د مرض د خاطره څخه چې نظرونه سي وه دا درې ما بالا کړه دا یې 50 مګر و نو زه بیا اړم په پسرلي کې به ګرد عمر نیول دغه تغییر دی ورکړي چې دا غیر شرعي تغییر و الله عز وجل دی هغه جغ قارب وکي خپل د دوی جن منسوخه شو دا تصرفات کول نو زموږ روژه چې هغو سره مشابه کړه په نفس روژهوالي کې مشابه کړه د په ټولو احکامو کې نه ده نو دا تسلیس وکما کتبه لکه چې فرض سوی وه دا روژه علی الذین پر هغه کسانو من قبلکم چې درته د مخه وه حکمت کې راځو لعلکم تتقون شاید تاسو تقوا والا جوړ سي متقیان جوړ سي د دغه خاطر که ته په روژه زه ولې متقي جوړېږم د هغه وجه دا ده الله وایي دا د تقوا دپاره ما تا ته یو غټ قانون په لاس درکړ هر څوک غواړي چې تقوا ترلاسه کړي اول یې د روژو څه شروع کړي په روژه باندې تقوا حاصلېږي که ته ولې د هغه وجه دا ده د انسان دا نفس چې دی دا د خپل غوښتنه د ځان خوراک ښه خوراکونه د خوښ کړي او د څه وخته په مخته دی په خوراک د مور د نسل په خوراک مخته دی د مور د نسه فقط مازی د نو د لارې د غذا ورتله وینه ورتله چې د مور پیدا شو د دې خو الله پاک غذا ور مقرره کړه لکه مریض چې واره جوړ شي بره شو الله ورکی نازک شي ورکی دغه کلک شي مور کی دیم واره د مور په شیدو باندې مخته کې د نازک شي ورکی چې مې د وبو کار ورکی مې د غذا او د شپږ میاشتو کال ته رسیږي کرا په د پستو شي نه مخته کیږي بارونو د دنیا نعمتونه ګرځي چې د دوژخ کې ور اچوه د په دوژخ کې نه معلومیږي دوی ختميږي کانار ورچې کانګور ورچې کپوټینانو کورج غوښي بارونو دی دغه رقم سي دا خلک پر چا باندې ور خوره سي بار افارشي بخله چخي نو د خېټه دغه مختار ایا پلا بار نفس چې زباله ته خوراک نه درکوم د سپېدو چې بیت المرجو دی ولا کڅه کوي بس دغه رقم دی د شهادت د غونه مختاري کوروالات او کیږي دی د خپل نفس وای چې باندې جکت نه سره څه کولای دغه سپېدو د وخت څخه تر ماښام نو دغه محبوب شي چې دی پر خپل نفس باندې یو میاشت بند کی بارلکه و د ګرچی د مار و د سړی تور کی واره مار ونه سي ماري نه دا د نفس ګواکې مار دی دا یو دشمن دی دی پر غشتلی سو نفس توای وای څنګه سزا مې درکړه ساشه په یاد یو میاشت مشي نه درکاو څه جرا سره وکړه زه پر تاسو سم غشتلی نو علاوه چې په دا غشتلتوب مختص چې دا نفس اپی مار نه دی چې د ودا وتلی دا و د کیږي ته مازی روجا ونسه چې په مختص وي ورسته نو بار نفس وای سروز غواړي ته ورته چې لکه ډوډۍ چې در باندې بند کړي و سروزم در باندې ولا کې بیا را ثواب یو خاغي چې بل راچي ولې پر ما خو نه دی تاوه زما په بټنه بیا ولا کواب خلاص خو دې تاکب زکړې دي چې خوراک پر بندوي سس روز نه سه بندولای به یو بیا ځای کارونه د مثال په تور نوري ګناوي دي لکه دا خلک چې کوي د خمار د قسمت څخه د نور قسمت څخه په دا ګرد کې ته بار پر دا مختص ولې خروجه کې ته عادت ونیو دغه حکمت لعلکم تتقون شاید تستقوا ولا سي دروجه د لارې ما در وشو چې مال په دغه دوازای کې پر نفس کامیاب شوه الله خو ارزای پر کامیاب کېږي دغه څه څنګه تلاس راځي ته ولا کې وکړه خلاص خوراک پر بندوای سي چشنګ پر بندوای سي جماعي پر بندوای سي د نوري ګنايونه سي بندول نو د سره به نه کوي خو علاوه چې مې باندې ما دروښه نو دا د تقوا هغه اصل اساسي علا فلاس را لره راکې پر دغه ځای باندې چا سوال کړی دی د دې جنان خل هغه براوي شه نو د روزي حکمت خو دی الله او شو چې لعلکم تتقون چې تقوا په تر لاسه کیږي نو دا خو په روزه نیولو تر لاسه کیږي دا ولې را باندې فرض چې خامخا به د رمضان په میاشت کې نیس خو زیاده مثال په تور په بل میاشت کې نیسم دا ډیر شروجه خو حکمت وستا په کارونه هغه چې زه خوراک نه کوم پر نفس غشتلی کېږم هغه په اړه میاشت کې چې پرېږدم تر لاسه کیږي دا ولې لازمه ده چې خامخا به د رمضان په میاشت کې نیسم په سوال کې دای چې پوهیږي چې هغه هدف چې د روزه ګټه ده هغه خاص د رمضان په میاشت نه د ملحقه زیاده شوال د کښنیخت په میاشت کې نیسم خو ما د روزه په معنی کې نیسم د سره زما په لومړی خور کې نیسم په څلورم خور کې نیسم خو سره اړه ومه حکمت به ستا په کار حکمت په لاس راځي داغه جواب دادی چې داخه الله پاک موږ ته یو کښنی حکمت راښکاره کړي چې د رمضان د میاشت پروژه کې دغه تاثیر پروت دی حکمت یې دغه دی نو تو د الله پاک د احکامو په ټول حکمتو خو نشه پیدلې خو شل نور پکې کې خو هغه نو خو عالم مشتنه بیان علاوه تو خو بندای غزا ویګه کوا
ته خو د دې حق نه لرې چې ما ته د حکمتو پوښتنه وکړې، دا خو زما مهرباني وه چې حکمت مې درته وښود، هغه یوه ګټه مې درته وښود. نو نورې ګټې پکښې کېږي، هغه که بیا د رمضان د میاشتې ته واړه، کېدای شي هغه ګټې به نه پرې بنا کېږي، ته به نه یې په خبر. لکه د سرکوزي په غوښې کې چې کوم تاوانونه اسلام لیدل، اسلام د سرکوزي غوښې حرامې کړلې، کفار چې اوس خوري به راڅه وایي، بروي دا خو رښتیا هم واقعي پلانی تاوان پکښې کې و، پلانی ضرر پکښې کې و، پلانی و، هغه اوس موږ دوی دونه ډېر ایښي وو چې هغه تاوان یې ختم شو. چې ختم شو نو اوس باید چې روا شي، اوس باید وخوړل شي. په دې کې واقعي دا ضررونه بد ضررونه پکښې کې وو، اسلام حرامې کړي وو، مګر چې هغه ما ور اصلاح کړه، اوس خو هغه علت ختم شو. د هغه د طرف هم مسلمانان دا جواب ورکړي، بروي دا خو به نو تا دا درې تاوان کشف کړي، کېدای شي 10 کاله بعد یو بل پکښې کشف کړي. تا خو وار د وار هم نه منله چې اسلام دغه د سرکوزي غوښې حرامې کړې، تا ورته تاوان نشته پکښې، ایله یې حرامې کړي. اوس 1400 کاله بعد به اووه تاوانونه پکښې وه، ما کشف کړه، نو خو زه هم یو 100 کاله بعد نور هم پکښې کشف کړي. تا کله پای ته ورسول؟ پای ته خو نه دي رسېدلي، ته خو یې لږ چیز درک کړې چې ما ګرده درک کړه. حکمتونه هم دغه رقم دي په روژه کې، علاوه دا خو یو دي، نو خو نور حکمتونه دي چې هغه په بله میاشت په روژه کې نه ترلاسه کېږي، خاص د رمضان په میاشت کې دي ترلاسه کېږي. ولې؟ پسې آیات به هلته راځي چې موږ تېر شو د خیره، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، د روژې میاشت هغه ده چې قرآن پکښې نازل شوی دی، خو هغه برکات ورسره یو ځای کېږي. نو بلې میاشت ته کې واړې خو هغه برکات به نه دي ورسره یو ځای چې قرآن پکښې کې نازل شوی دی. په دا خبره تاسې پوهېږئ؟ پسې درېیمه تسلي درکوي، ایاما معدودات، ایاما دا ورځې دي یو څو، معدودات په حساب علاوه نو کم سر و کال روژه، خو چې حساب یې که ګای نه وي چې ګای دېرش، دا خو یو څو حساب دی، نه لږ ورځې دي، نو پر ځان یې ولې ډېره یې؟ دا یې درېیمه تسلي. څلورمې تسلي ته ګوره، د الله مهربانۍ ته، الله وایي بیا یې مه ډېره وکړه، من پس هغه څوک کانه چې منکم ستاسې څخه مریض مریض او علی سفر یا دی پر سفر سپوري، فعدتن نو د ده دپاره یو حساب دی من ایام اخر د نور ورځو څخه. اول فمن کان منکم مریضا، په داسې ناجوړۍ باندې سړی اخته دی، ډاکټر ورته وایي ته که دا روژه ونسې، دغه ستا مرض و چا ته رسېږي، مرګ ته دې رسېږي، مړ کېږي، او یا داسې دی مړ کېږي خو نه وایم چې روژې نه نیسې، دا زما دوا پر خپلو ټیمو وخورې، په 10 ورځې جوړېږي. که دې روژې نیولې ولې چې میاشت خو واخلي، دا ستا مریض دی. په دې دواړه صورته کې ده تعالی روژه روا کړې ده چې ویخوري. مریض سړی چې دی خواجه نه به دی چې پر ما روژې فرض کړي، الله وایي ستا سره زه بله ښه معامله کوم، اوس یې وخور، مګر وایي حساب یې نو ټینګ کړه، ځان غولدنګ مه کوه چې ولا چې بس په ما یېري چې ما څه وخوړې، دا به په یادوې، په دا رقم به ځان نه خلاصې. دا چې په یاد کړې چې بیا الله پاک جوړ کړي، هغه حساب در سره یاد کړه، بری یې ونس. پسې او علی سفرین، یا چې څوک پر سفر باندې، د سفر مسلې ته راځو. سفر دا ته ویل کېږي، دا نه دی چې ته تللی په ګنج کې پسه رانیسې، وازه اوس مسافر یم د کوره راوتلی، دې ته مسافر په شریعت کې نه وایي. مسافر دغه ته ویل کېږي چې 48 میله ځکه قدر علماو د دغه دپاره چې د خلکو دماغ ته راشي. اوس د میل حساب په جهان کې ورک دی، کیلومیټر حسابل کېږي، نو 70 کیلومیټره چې د 48 میله په کیلومیټر واړه 70 کیلومیټر، مګر د دغه څخه لا مخکې په شریعت کې په کتابو کې چې دی هلته 3 منزله لیکل سوي دي، چې 3 منزله تګ د انسان کېږي. دغه نه نیت چې ده وکړي د کوره ووتې باره مسافر دی. منزل څه ته وایي؟ منزل دغه ته ویل کېږي چې سهار سپېدې راوچاودلې، د کوچانو و د مسافرو په خوا خو به نو قافلې وې، ریل ګاډۍ نه وې، موټران نه وې، انو ګاډۍ چې بارونه به یې وړله، قافله به تیارېدله، 300 اوښه کتارونه به ورسره، خلک به مالونه به باره چیرې وړې، دا چین ته وړه کېږي، د چینه برابر و دلته فلاني ځای څه فلاني ځای ته، دا نو کښونه وه دا رقم. لکه اوس چې څړکان سته، هغه به دغسې د قافلو دپاره کښو. نو دا قافله چې روانه شي، شپه ورځ تګ نه کوي. قافله چې روانه سول داسې 13 بجو پورې تګ کوي، بره اړوي چې واړوله، بیا نو دی شپه کوي. دله ته ځان وساکي، خو د ډوډۍ انتظام برابري، ارزه خو بټې نه وي ورسره، بټې ده شپه چې وکړه، دا بل ورځ بیا سهار وختي تر لمانځه وروسته بیا دی کوچبار کوي. بیا چې کوچبار وکړي ځي بیا دغسې تر 11 بجو پورې دی تګ کوي، بیا اړوي. دا بله ورځ بیا د دې ته نو منزل وایي، دا یوه ورځ چې دی تګ کوي. دغه 3 منزله قدر چې بیا په شریعت کې اټکل سوله، د 48 میله په نن زمانه کې چې اټکل سوله، دا 70 کیلومیټره ځینې جوړېږي. نو که انسان د کوره په نیت د سفر به وځي، د کوره چې د مازې ووتی په نیت د سفر د خپل ښار تر بنا ووتی، بالا د مسافر سو 4 رکعتې لمونځ یې و 2 ته اوړي، او د روژې فرضیه ته د څه الله پورته کوي.
وایي اوس پر تا باندې روژه داسې فرض نه ده چې اوس دستي په دستي ونیسې، فرض خو ده، مګر واله وایي پور در سره کوم، حساب یې وساته څو ورځې په سفر کې تا خوړلې ده، بیا چې د خیره کور ته راغلې بره چې بیا اواز پیدا کړي خراب هغو ورځې روژه ونیسې. د مسافر په حکم هم تاسې پوه شواست په نیت د سفر چې ووځي. که سړي د سفر نیت نه یې کړ بله دغسې ګرځي خدای دې شپرګرد د دنیا راوګرځي، مسافر نه بلل کېږي. لکه روژه مال چې 10 کاله خوراک نه کوي مګر چې نیت دی روژې کې نه روژه نه بلل کېږي. سفر هم دغه رقم په نیت د مسافرۍ به وځي. او دا چې دی بېرته ځي راځي مازدیګر سهار لاړ شه ماښام راسه دغه هم مسافر دی. د چمن چې کیسې والا در یادوم دی چې د کوره سره راوتې چې کیسې چې الله کې چمجم په نظر کې ونیوه چې زم په سفر باندې دی مسافر دی. اگر چې د ده ذریعه او وسیله دونه تیزه د مازدیګر بېرته کور ته راځي. ته به دا نه وایي چې دا خو نو ګړی په ګړی ځي ورځي نو دی به مسافر نه دی، مسافر دی. که ده ته روژې تکلیف یې ورکاوه هلته ستړی کاوه ده ته روا ده چې ویې خوري، بیا چې خدای پاک زندګي ورلره ورکړي بری بیا چشکي وبیا نسي. نو په مضمون تاسې پوهېږئ دغه مریض دا مسافر که چېرې ده ته روژې تکلیف نه ورکاوه ام ورته روا خو ده چې ویې خوري خو افضله دا ده چې ویې نسي چې نو هغه دې تکلیف نه درکړي د خدای بنده خو نیولی سي نو افضله ده چې وخوره خلک بیا نه ملامتوي چې دغه نه څټ دې ملا دې ماته سه پر روڼ سترګو باندې ته روژې خوري. خدای خو الله چې ما ته جواز راکړي اوس ته بیا چیرې در الله پر ما مهربانه خو هغه وایي خوره نو زه بیا نیسم نو زه کوم کافر یم چې ګر سره یې خورم خو د اوس دپاره راته جایزه په دا هم پوهېږي. نو که څوک سیسته مریض وي د مرض اندازه هغه وه چې روژه یا مرض ور اوږدوي یا یې ګر سره مرګ ته دروي او علی سفرین یا پر سفر د سفر اندازه مې در وښول فعدتون نو بیا یو حساب نیول دي من ایام اخر د نورو ورځو څخه بیا چې د هغه د ده د ناجوړي و د سفر ورځې تېرې شوې د نورو ورځو څخه به د غوره قدر ورځې بیا نو روژه نیسي. په دې کې یو بله مسله ده یو سړی دی د روژې په میاشت کې ناجوړه دي 3 ورځې روژه وخوړله د روژې میاشت تېره شوله د کوچني اختر په دا اوله ورځ دا ژوندی و دا بله ورځ مړ شو نو پر ده باندې د یوې ورځې روژه چې ده هغه خو د مازې وخت پیدا کړی دی چې نیولې یې وای هغه خو هم هغه ممنوعه ورځ وه نو د ده څخه باره روژې نیول نه غواړي ولې نه ځینې غواړي د کومه دي چې هغه ورځ یې پیدا کړې دی به دغونه ورځې نورې الله پاک ورکوي چې دی یې پکښې کې ونیسي نو خدای الله پاکه تا ماته کله ټیم رالره راکړي کېدای شي په خبره پوه شوې نو نیول پر ده واجب نه دي چې دی چې ټیم پیدا کړي باره بیا ونیسي که نه ونیولې بیا نه خبره فدیې ته ځي او چې ګر سره هغونه شپې الله نه کړې وه کیسه خلاصه شوله نو خو الله جواز ورکړی وي خوړلې وې او بیا نور ټیم الله ورله نه کوي. نو پنځم سهولت دا ده وعلى الذین پر هغه کسانو باندې یطیقون چې دوی طاقت لري هو د دې روژې مګر خو نو زړه نه غواړي چې ویې نسي باره وروره دغه د نس شوکي سړی دی هغه والله کمې رجوع ورته کېږي. الله وایي فدیة طعام پر دغه کسانو چې دې طاقت لري فدیه ورکول د طعام د خوراک مسکین د یوه مسکین دی به د یوه مسکین خوراک ورلره ورکړي. دا ځای ته به طالبانو تاسې متوجه سي عوام خلک دې ورته متوجه سي دې ته یطیقونه چې دی طاقت لري نو چې د روژې طاقت لري فدیه کله روا خو دا په صدر اسلام کې دا حکم وروسته بیا بل آیات راځي زه درښیم تر دغه لاندې آیات شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان پسې فمن شهد منكم الشهر فليصمه په دغه ټوټه باندې دغه ځای بیرته منسوخه سوی دی. دا حکم په صدر اسلام کې ووسمست په صدر اسلام کې څنګه حکم یو سړی به ښه چاغ تیار ځوان سړی دی روژې نیولی سي بله به وله بس طاقت مې نه کېږي زه خوراک کوم الله ورته طاقت لرې د روژې ویې خورم مګر وکړه د هرې ورځې به یوه فدیه ورکوې فدیه نو هغه موږ چې وایي 2 کیلو غنم یا په کم 2 کیلو دغه نه قدر غنم یا د مثال په طور 3.5 کیلو هغه خرما یا هغه په نورو شیانو چې خپل د فدیه دغه دی دغه به بیا مسکین ته ورکوې معنا چې دی سهار و ماښام دواړه په موړ شي اختیار ستا دی طاقت لري جوړ سړی دکاندار یې روزمره خپلې ګرده خوارۍ کاږي مګر روژې چې دی هغه د ده وار خطا دی نو الله پاک وایي چې طاقت یې هم لري فدیه ورلره ورکړه مګر دا حکم نن شته دا سهولت نن نشته دا په هغه په من شهد منکم الشهر فلیصمه په هغه ټوټه باندې دا ځای منسوخه شو نور حکمونه یې ګرده پاته دي د مریض په باره کې هم حکم پاته دی لکه چې ویلي مو د هغه رقم دی د مسافر په باره کې هم حکم پاته دی لکه چې ویلي مو د هغه رقم دی خو دغه ځای چې دی دغه منسوخه دی د حکم په لحاظ باندې تلاوت هغه دی پروت دی وعلى الذين يطيقونه نو دا د هغه صدر اسلام حکم دی بیا مه وایه چې په ترجمه کې مولوي صاحب راته ویل چې طاقت یې لري خپلې فدیې ورکوه روژې خوره هغه وخت اوس نه منسوخه دی. وعلى الذين پر هغه کسانو یطیقونه چې دوی طاقت لري هو د روژې فدیه ورکول دي څونه قدر طعام خوراک مسکین د مسکین د یوه شوه روز خوراک چې دی ګزاره په کوای سي د غرمې او د ماښام د طرفه څه چې موړ سي په دا فدیه کې بیا حکم دا دی
در وخو مې ښاوه چې دغه نقدر غنم خپله ورکوې او یا غنم نه ورکوې په کلي کې مسکین لرې چې پلانی کاکا به هغه وایه بس نو سبا د خیره سره مې غرمه مېلمه یم ماښام مې هم مېلمه دی خو دې مېلمه کوي تانیت د فدیې ورته کړی دي دی چې غرمه دسترخوان ورته کښېښوي بس هغه ډوډۍ چې هغه مناسبه یي چې په خپل کور کې سړی خوري هغسې ډوډۍ چې دی چې ښه موړ کړي ورته ماښام بیا پر بله ولاړ نه شي د خدای بنده نو بری ماښام بیا راولي چې موږ څه هم غاړه ووتلې فدیه ورکول شو فدیه په دواړه رقمه کېږي د هغسې وچ غنم ورلره ورکوي هغه اندازه د یوې فدیې پیسې ورلره ورکوي او دسترخوان ته بیا که د 10 روژې خوړلي په کلي کې 10 مساکین لري یا 10 طالبان لري کشنۍ به نه وي پکښې دا ځای ته بیا پامې کشنۍ نه دی حساب ولې هغه ځان نشي مړولی دغسې هوښیار بوزه چې هغه وایي چې دغه نه دا ډوډۍ د ښه ځان چې دغسې مطلب دی د شان سره جلا کوای شي چې معنا بره کش ورکړي تر بل وخت ښه ډوډۍ درڅه وخوري دغسې 10 مسکینان غرمې ته هم ماړه که ماښام ته هم ماړه که ستا هغه 10 روژې چې تا خوړلي رب العزت ستا غاړه په باسي فدیه او مسکین ته دغه معنا ده خو که چیرې تا مېلمه کاوه نه غنم دې ورکول یا دې پیسې ورکولې یوه فدیه چې ده هغه نسې نیمه کولی چې نیمه یې یوه ته ورکړي نیمه یې بل ته ولې خدای دې په هغه دیم نس والا که یوازې د غرمې دا دې ورکړه دا بل دیم نس والا که یوازې د ماښام دا ورکول شو چې د سهار و ماښام د دواړو یا بس کېدای شي خبرې ته تاسې متوجه یاست د یوې روژې فدیه هغه به پر 2 مسکینانو نه سره ویش یا دا چم به نه کوي یوه مسکین ته به ورکوي یا د 10 روژې خوړلي دي د 10 روژو فدیه به یوه مسکین ته په یوه ورځ هم نه ورکوي په ورځو کې ورته تقسیم کړه کېدای شي په خبره تاسې پوهېږئ په یوه ورځ به هم نه ورکوي هغه به بیا سره تقسیموي نو دغسې چې د ډېرو ورځو یې هغه به یوه مسکین ته که جوړ کړل په 10 فدیې دي په 10 ورځو کې ورلره ورکړه او که د 10 مسکینانو ته ورکړل پر یوه ګړۍ ور تقسیمولی شي ورلره ورکړه مګر وخو 10 مسکینانو ته ورکړي که فدیه یې وایي پر 2 مسکینانو یې ویشي هغه بیا ناجایزه ده دا بل حکم فمن تطوع خیرا الله وایي فمن پس هغه څوک تطوع چې دی په خوشحالي باندې وکړي خیرا خیر په خوشحالي څه معنی یعنې هغه فرضي خو نه د مولا هغه خو پاو کم 2 سیره کېږي بره دی وایي دا پاو کم یې نو بیا چې دي زه پوره 2 سیره ورکوم نو دا خو د ده د خوا څخه په رضا او په خوشحالي باندې دی خیر نور کوي الله وایي دا ستا دپاره ګټور دی ویې کړه تر فدیانو کې به الله شي ورسره ورکړه هو دغه خیرون ګټور دی له هو دپاره ده زموږ خلکو ته چې دی عادت یې داسې خامخا دا پاو چې کم د دی دا پاو کموي الله ورته وایي دا کمېده ضروري نه دي چې کموي په خوش رضایي که چیرې دا کار ته کوي دغه یې هم ماته منظور دی پسې بل حکم ته راځو نو ګوره دا خو مال دا حکم منسوخه سوی دی چې سړی سمدم په روډو سترګو ګوري روژې خوري دا پسې وان تصومو الله وایي وان دا خبره تصومو چې تاسې روژه ونیسئ کومه روژه معنا دغه مسافر ته وایي ورته روا وه که نه وه ورته روا دا مریض ته وایي ده ته د روژې خوراک روا وه که نه وه دې ته وایي کې بالفرض ونیسې خیر لکم دا ستاسې دپاره ګټور دی ان کنتم تعلمون که چیرې تاسې واقعي د علم و د پوهې و د هوښیارۍ خاوندان یاست په دغه مرض کې ونیسه مګر و په دغه شرط چې تکلیف نه ورکوي په مضمون پوهېږئ په دغه سفر کې ونیسه په دغه شرط چې تکلیف نه ورکوي او که چیرې تکلیف ورکوه جواز خو چې تکلیف لا نه درکوي درته روا هغه شریعت کې باره وایي یو شی چې هغه د ده اصلي درک خفي برای هغه سبب پر ځای درېږي په سفر کې لمونځ زموږ دپاره ولې الله 2 رکعته کړي یو مسافر ستړی دی مګر یو سړی داسې سفر کوي چې د میلې سفر دی ستړی نه دی په ټوټي کې ناست دی په پښتو شان کې څنګ والی دا هم ستړی دی د دی د خیر مګر الله وایي اوس سبب موجود شو بالا چې دی لمونځ 2 رکعته کوي دی نشي کولی چې 4 رکعته کوي وایي زه خو نه یم ستړی که ستړی که نه اوس هغه سبب ته موږ ګورو نو دغه رقم مرض چې رالی او سفر چې رالی تا ته روژې روا دي چې ویې خورې خو که دې نیوای سوې الله وایي وان تصومو خیر لکم دا ګټور دی چې خورې نو بیا تاواني څه تاوان دي وکړي تاوان خو دې دا د یو خو فدیه در باندې لازم اوس فدیه به ورلره ورکوې که چیرې تا بیا وخت نه کوي پیدا که دې وخت دا کوي بېرته کور ته رالې نو خو بره به د ګرد کلي نه یې روژه ستا به روژه خو دا هم تاوان دی ګرده بره پر دوکانونو ولاړې شي خوري پر مېلمستیاو کې خوري بل ځای خوري ته په خپل کور کې دا رقم یې لکه اجنبي هلته جنان هسې لکه مرور وازه هغه روژې نیسم نو خو الله وایي ستا دپاره یې نیول ګټور وه کېدای شي زما په خبره تاسې پوهېدلي یاست چې ته چې روژې تا ته روا شوې په سفر کې چې ویې خورې او په مرض کې درته روا شوې خو که ډېر نه په عذابېدې ویې نه سوم که دې وخوړې ګناهکاره نه ګناه نه لري خو چې
چې وینه سي ستا دپاره ګټور دی ګټه یې ما دغه در حساب کړه چې باره چې بیا ته یوازې قضا راوړې ګرده کور یې خوري بارانه ته لکه مرور دا رقم ګرځې نور باره هم در سره اریان چې ستا د مخ خوراک وکړي که نه وکړي ستا هم دغه رقم خوله ورته داسې کېږي چې نور څوک خوراک کوي د صرف خوراک شوق راځي کېږي چې ما هم ورسره خوړی خو هغه تکلیف بیا درته ګوري نو الله رب العزت تر دغه ځای پورې دا حکمونه موږ ته بیان کړل د سفر مسلې هم ستاسې ذهن ته چیرې سولې په سفر کې یوه مسله بله ده په مرض کې هم هغه دا چې ته روژه خورې دا که تا د شپې لا نیت نه وکړي چې زه ناجوړه یم یا سهار زه ځمه سبا زه روژه نه نیسمه نو ستا دپاره بلکل جایزه ده چې سهار بس چې ځې به لاله روژه ورته وخوره ولې خو تا ماښام نیت نه دی کړی که تا ماښام د روژې نیت وکړي د پیشلمید څخه مریض یا مسافر یې سهار باره تکلیف پېښ شو مرض باره داسې شدید شو چې اوس ماتېدل غواړي یا دا سفر دونه تکلیف در باندې راوستي چې اوس ماتول د روژې غواړي نو بیا تا ته جایزه ده او که شدید تکلیف نه و درته متوجه سوی تر ماښامه دې ځان رسولی شو بیا نو درته ناجایزه ده بیا نه ماتوې کېدای شي په خبره پوهېږي مسافر او مریض ده که د شپې نیت نه یې کړي خو مطلقه خوراک یې ورته جایز دی خوري نیت یې نه دی کړی او که ماښام نیت وکړي باره اتو نو بجو ته باره د مرض سخت شو یا د سفر مشکلات پر ده باندې ډېر شول په دغه وخت کې چې سم دم مجبوره سوی نه بیا ماتې کې ماته کړه ګناهکاره دی قضا خو بیا هغه در څه غواړي خو ګناهکار ایمنه بیا مجبوري دي ولې ماتوله نو او که مجبوره شو بیا دې ماتې کې دا سفر ده ته دا جواز ورلره ورکړي په خبره به پوهېدلي یاست واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین